الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون انما يريد الشيطان ان يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل انتم منتهون. اللہ سبحانہ و تعالی دا ټول کائنات د انسان د خدمت لپاره پیدا کړی دی، او په دې کائناتو کې چې هر یو شی دی نو هغه د انسان په خاص خاص خدمت کې چې دی نو لګیا دی. لیکن په انسان باندې یو پابندی دا لګولله چې د دې کائناتو د دې مخلوقاتو نه به نه په اخلي، خو چې کوم حدود مقرر کړلې مونږه د هغې نه به تجاوز نه کوي. او په دې کائناتو کې چې الله سبحانه و تعالی کوم شیین حلال او طیب پیدا کړی دي نو انسان ته وایي چې هغه استعمالوا او هغه خورا، او د هغې نه پرهیز مه کوه ځکه چې دا بې ادبي او ناشکری وی بیا. خو چې کوم شیینه چې دی نو هغه ستاسو دپاره حرام دی او ناجایز دی، او که یو انسان هغه استعمالوي نو هغه دا هغې خلاف ورزي کوي نو دا انسان بغاوت او ناپرمانی کوي. د انسان کار هغه بندگی ده، هغه د الله حکم چې دی نو منودل دی. که انسان ته د هغې حکمتونه معلوم وي او که نه یې معلوم، خو چې د رب حکم دی نو انسان به چې دی نو هغه مني. دا کوم آیاتونه چې ما تلاوت کړله په دې کې الله سبحانه و تعالی څلور شیین حرام کړلي چې انسان مؤمن مسلمان باغ د دین ځان ساتي. په هغې کې یو خمر دی چې هغې ته شراب ویلې کېږي. دویم په هغې کې چې دی نو میسر دی چې جواری ده. دریم په هغې کې انصاب دی بوتان دی، او سلورم پای کې چې دنو ازلام دی غشی د پال. دا الله سبحانه و تعالی حرام کړلی وای دې ته رجسن دی، رجسن پلیتی دا، غندګی دا، غلاظت دی، دا کارونه چې څوک کوي. او دا کار د شیطان دی، پجتنی بوهو ځان ته وساتئ لعلکم تفلحون دې لپاره چې تاسو کامیاب شئ. مونږ تیره جمعه کې ویلو چې مونږ به د نشو منشیاتو د هغې نقصانات ذکر کوو، او د هغې حراموالی چې الله سبحانه و تعالی حرام کړلی. نو د شرابو په باره کې
شراب ایک دم اللہ حرام نکڑلا پا مدینے کی داہو کم راغلے دے نشراو پا بارکی اولنے حکم دارا غلے ہو یسالونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اسم کبیر ومنافع للناس واسمہما اکبر من نفعہما چی ورتوا ہے چی دا غٹ گناہ دے نہ شراب و جواری کول پدی کی وہی پیدی مشتے اللہ وہی خدا پیدی معمولی دی خدا گناہ چی دے نو دا ڈیر زیادہ غٹ دے نو بیاوم سخلق چی غٹ گناہ و تو ویلے شو نو سخلق بتی منی کے دلا او سخلق بتی نہ منی کے دلا وہی پیدی پکشتے واضح حکم اللہ دا ساتلا نورا لے گلے رو رو بتدریج حکم ہے چیدین آغا مختلف وقتوں کی را لے گلو او ایک دم چیدین یو حکم بانی پابندی ہو لگی نو داخل کو تلگ گرانے ہو نو سخلق تی منی شو چی غٹ گناہ دے پکی خو سخلق بیام استعمال ولو تجارتے کولو مدینے کی بیا بسی ورپسی چی دینو دویم حکم راغے چی آغا دویم حکم داو چی ولا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا چی مانزت منز دیکھے گئی پدا سی حالات کی چی تاسو پنشہ کیے ہو بیا ہم سخلق منی کیے دل او سخلق با شراب بے استعمال اولا بعض خلقو با مانزت پٹیم کی بتیزان ساتلو مانزہ پٹین کی بھی نہیں استعمال والا چی دے منس ٹیم بنو نبی بھی استعمال والا دویم حکم دار آگے او بیا داغی نو پس وقت تیرے دو نو دا ہجرت پا درم کال باندی دا غزو احد چی دا شوال پا میاش کی شوی داغی نو پس اللہ تعالی واضح حکم راولے گلو او آغا دا آیات تے دا کم چی ماہو گل چی آئی واللزین آمنو انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون انما يريد الشيطان ان يوقع بينكم العداوه والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاه فهل انتم منتهون دا آیاتنا چی دینو نازل شو او دا جاہلیت پا زمانے کے پا عربو کی شراب دا ډیر قیمتی وو او دا عربو خلق د شرابو حارث وو ډیره خوښوله ډیر زیاته چې دنو استعمالوله نو څنګه چې حکم راغی نو دا به کې چا نه ویله چې دا به یاره د انګورو شراب به حرامي که د کجورو به حرامي که د غنمو به هغه حرامي څنګه چې حکم راغی چې شراب حرام بس بیا چا خلی ته چې دینو جام نه نږدې کړی او آ قیمتی شراب آ قیمتی لوخی هغه د مدینی په دې کوڅو کې چې دینو وبیدله د الله حکم دی ته ویو د دې زمانې انسان او مسلمان پکې چونګ چورا کوي چنانچې څنګه ولی سپی د ده پکې څه نقصان دی پکې صحابه کرامو دا خبرې نه کولې د الله حکم راغی او یا بد اللہ د رسول حکم راغے نو پورن بچی دین نو اوی عمل کول یو زلی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جمعی خطبہ ور کول په منبرو دا خلق دیسی ګرځېدو را ګرځېدو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ویل اجلس اجلسو کینئ نو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ د کور نه را روان دی نو څنګه چې دا ټکې واورو اجلسو چې نبی علیہ السلام وای نو بار په دروازه کې کیناستو بس د الله د رسول حکم دی دا یې نه ویلی چې ماته دا خو بل چاته ویلی زه اوس را روان یم او بیا چې هغه منځو شو نبی علیہ السلام بار ته ووتو نو وایي ته دلته چې دی نو منځ دې وکړو دلته ناستې
عبداللہ بن مسعود تو وے دا اللہ رسول و استا حکم و چ اجلس و کین یزل تکین استما و ما غتا تا نو ویلی و ما غدی نور خلق تو ویلا و دا اللہ رسول استا آواز چ غوک تر اور رسیدلو نبی اب کی دا ما نو ویلا چی دا ما تو ویلی کو بلتے ویلی صحابہ کرام دے سے خلق و نو شراب چ دینو آغا حرام شو او پدی آیات خطاب لجمیل مؤمنین بترک هذه الاشیاء امام قرطبی لکی چې په دې آیات کې دا کم سلور شین ذکر شو دا خطاب ټول مؤمنانو ته دی په پرې حدود دې شین سره نو شراب بتدریج وخت په وخت باندې چې دی نو هغه حرام شو او دا آیاتونه دا پای کې خاص حکم و شراب سے تو وہی ماخامر العقل و جد انسان عقل چی دن و خراب ہو عقل باندھے چی دن و پردرا ہو دی او کم حدود چی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مقرر کر لے پدے کائناتوں کی او دے د استعمال پدے اشیاؤں کی نو پدے جی سڑے غور او سوچ او فکر کہو نو پدغی حرام کڑی شینو کی د انسان د پار ضرر و تکلیف تے ضرر دے پکی جسم تے پکی ضرر دے دنیاوی دینی اخروی نقصانات تے پکی زکر نبی علیہ السلام فرمائی کہ نعمتان مغبون فیہ ما کثیر من الناس الصحت والفراغ وہ دو نعمتوں نے دسی دی کہ انسانان داغی نہ پہ غفلت کی دی داغی قدر نہ کئی داغی نہ شکری کئی یو نعمت آغا صحت تے صحت قدر پکار دے اللہ دل روح صحت درکڑے صحت من تندرست داو پہ نشو بان نہ خرابے نہ پہ چرسو بنگو بانے دا خپل صحت بچے دے نہ خرابے دا بدین لری ساتے او دغ شانتی کی چدن پراغ دے دے انسان سرا پارغ ٹیم دے پر یہ پارغ وقت کی دا مومن مسلمان ڈیر زیاد کار کولے شی دے دن خدمت کولے شی دا اللہ خبندگی کولے شی اسی وقت پہ راشی چی بیا بدا دے سر ٹیم نہیں او دے بچے دنو بیا پرز مانزلم چی دنو جماعت نشیرات لے دے دو نعمتوں نو غٹ قدر چی دنو پکار رہے نو دے دیر زیاد نقصانات تی چی دے انسان روح ہم خراب ہوئی او دے انسان جسم چی دنو آغم خراب ہوئی نبی علیہ السلام فرمائے چی کل مسکرین خمرون ہر نشو ہر نشے والا شے چی دنو شراب دی ہر نشون کے شے شرے شراب دی پہ شراب کی بلگ زیادہ نشے پہ دی نورو کی بلگ معمولی نشے کم با نشے فائلت چی دنو آگئی یو دے چی سور کئی نشور کئی یا کم یا زیادہ ہر نشون کے شے شراب دی وکل مسکر حرام نہ صحیح مسلم راوڑے دا حدیث او ہر نشون کے شے چی دینو آغا حرام دے آغا اللہ سبحانہ و تعالی حرام کرے زکر چی دنیاوی اخروی دینی نقصانات دے او بل حدیث کے رازی اجتنب الخمر زاند شراب نو ساتے زاند نشو نو ساتے پا انہا مفتاح کل شر دا چابی دا ہر شر دا دا ہر شر چابی سے شے دے شراب و نشید نشیدی منشیات تی کدا دے استعمال اولن دے دے استعمال پا وجبانی بتا پا نور و گناہونو کچی دن وقت کیے گے نسائی کی یو حدیث تے لگ کم زورتی آو پا کی وہ داغی مفہوم دیسے دے پا یو زمانے کی یو زنانہ و بدکارہ نو آغی یو نیک انسان چی دے نو آغا گمراہ کولو ہے یو عبادت گزارو نو پاغی پسی یو زنانو اور ولی گلے چی تراشو گواہی دا او دا گواہی چی دے نو وکا نو آغا پسی جواب ورسی دو نو آغی ویل چی گواہی کول خود دینا نو دا ثواب کار دے دینا زان پٹول ندی پکار کہ نن زمانے خلق چی دینو آغا گواہی نہ کہو نہ چاہ حق گواہی چی دینو آغا پٹھو
سوکو تا تیار ندی دی گواہی تا. نو آغا اس طرح آگے نو چی راگے آو کور تا دی زنانہ ورگے نو آغی پسی ابلی زنانہ تا حکم کردو جی دا دروازی پسی شاہ تا ٹولی بندوا. نو چی کلا زنانہ خوالا ورگے نو آغا ور تا ہوئی جی تا ماسا گواہی دا پارا چی دے نوی راگوختے تب چی دے نو دا درے کارونو لی پدی کہ بھئی اوکے یا بہ شراب سکے اللہ بخلاسی گے یا دا معشوم دے دا امڑ کے او یا بہ زما سے بدکاری کے. نو دس رڑی دا ویل لی چی وہ سوچی دے نو زکیر شو من نشم خلاسے دے پہ دریو گناہ کی چی دے نو یو بکو مخا مخا نو دے تر ٹول نسپک گناہ چی دے نو دا شراب سکخ کارا شو دے جدا بھی معمولی دے او دا قتل کول او دا زنا دیر غٹ گناہ دے. نو دیش دا شراب سکل لی چی او گلاس سکل لے دے خون او مزے والا اور کرلا بیا اور تویل لے نور روا چوا بلن پس سکل لے دے نو چی آپ نشا کی شوے دے نشا پی چڑھاو شو دا دا آغی نشی دا وجی نشی دے نو آغی پی کی بدکاری موکڑلا اصلی او آغا معشو میں چی دے نو آغا مڑکو. نو دا ہر گناہ چابی دا کنا دا دا ٹولو گناہونو جر لدا کنا دا ٹولو گناہونو چی دے نو جر لدا چی ودیس کلا نو بیا خب پی جنی نو بد پی جنی نو مور پی جنی نو پلار پی جنی نو خپل پی جنی نو پردے پی جنی نو بمونز او دس ندا اللہ ذکر ندا اللہ کتاب پہ مختلف ناپرمانوں کی گناہوں کی بچے دن وقت کیے گئے اور دس ناشنا ناشنا واقعات تھی ندی نشیان و خلقو چاہ تو بیان اولو ندی یو کتاب کے لیے کرو یو عالم اخبلا خبر رکھے وہ عزت جماعت کی نہ سما نو پتہ کہ زنانا رالا او امات اول چما بچ کے مالا پنار راکا مال جی وہ سنگا سے چل لے وہی پکور کی زما پلار دے او آغا شراب سکی او جی شراب اس کی پنشے کی شی نو بیا زما سے ربتکاری کہو او سو زلے چی دے نو دا کار روکو بس زما پزلبا نی بوجھ دے زوی دیتا نور نٹنگے گا ما او زر آغلی و ما تسی چی دے نو سلار رو خایا نو بیا سڑے خپل اولاد او بچی مور و پلار اس نہ پیجنی عقل خراب ہے انسان دا پارا پی کہ ضرر دے نو زک خو اللہ تعالی حرام کرے دے دیر ضرور نو پی کچھ دینو پراتے دی او پننی دور کچھ دینو زمگ نوجوان نسل چی دینو آغم پا دی سیلاب کچھ دینو لاو کی گی روان دے نو کدہ معاشرے نا دا قسم مرض دا بیماری ختم نشوا نو زمگر روان نسلونا اگر تباو برباد چی و معاشرے کی دا کمی نا پرمانی راجی نو بیا پا اغا گناہ او دا اغی راج مطابق چی دنو دا اغی نا پرمانی مطابق نو جوان نسل تربیت کی گی او آپ آغی با نشی دنو غٹی گی. نو کپا معاشرے کی نشیوی نو بیا بچی دنو آغا تا نوے نسل ستا نوجوان اغا و بدغی کچی دنو لاوی و اختب و بکی او حدیث کی رازی چاچی وز کلا نو داغا که توبه و نیستللا او دیسی لارو نو جنت تا داخل ادیم نشی او دا جنت شراب کچی دنو اخو لالری خبر را او چی چاس کلی ہو توبه و باسی او که بیام جنت تا دے لال شی جنت غٹ نعمتوں نے تو شراب و تذکیرہ تھا شراب و ذکر دے شراب و ولی دی نبیا با اللہ تعالیٰ دی انسان سے رسکی ادی نہ با شراب یر کس تھا نہ نعمت نہ بچ دے دا انسان الت محروم شی نو پنشو کی جدے نو ڈیر غٹ ضرور نہ پرات دی. او نبی علیہ السلام دام فرمائل دی چی ردی پن نو نہ چوڑا ان کے باندھے
لعنت دے سو کے چھنے چوڑے ہو شراب جوڑے ہو او دا دے پا اڑن کم بانے لعنت دے سو کے چھنے بل لوڑی دا دے پا خرسون کم لعنت دے دا دے پا آغستون کم لعنت دے او دے جی چالا جام ورکی چی آگے وس کی ساقی چی وطا ہوئی پاغیم لعنت دے او دا دے پا قیمت پاغستو باندے چی دن ہم لعنت دے سوک چی دا دے پیسی آخلی او دا دے کاروبار کئیو لعنت ستا ہوئی دا اللہ غضب دا جہنم غور دا اللہ غصب بگی دے کی چی دن اپرتیو نو پا دے کسانو باندے چی دن لعنت ویلے شوئے دے دا صحیح ترمیزی دا حدیث پاغی کشت دے بل حدیث کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی لا یزنی الزانی حین یزنی وهو مؤمن وہ زناکار چکل زنا کئی پدغ وقت کی ردین ایمان اچتی گی ایمان تے سکی گی اچتی گی ایمان پہ کی نہیں ہو بے ایمان نہیں ہو او بل ولا یسرق السارق حین یسرق وهو مؤمن او کل چ غل سڑے غلا کئی د دې غلا پر ټیم کې ردینه ایمان اوچتیږي د غلا په وخت کې دې کې ایمان نه یو بی ایمان انسان چې دا کار کوي غلا کوي او درم ولا یشرب الخمر حين یشربها وهو مؤمن صحیح مسلم راوړی دا حدیث او کله چې شرابی شراب سکی نو دې په دغه وخت کې صحیح دې مؤمن نه یو د دین چې دینو ایمان وته نو ایمان څومره غټ دولت ده چې د سړی نه چې د نو ایمان زی او په دې حالت کې چې تاله مرګ راغی ډېر نشیان نه یو هغه په نشې په حالت کې چې د نو هغوی له مرګ راغلی نو چې ایمان ته تللی او په دې حالت کې له مرګ راشي جو بس لاړو تباه او برباد شو آخر انجام یې چې د نو خراب شو او الله تعالی د دې مرګ نه هر مسلمان وساتي او اللہ دیم د نشونم چې دن وساتی نو دا زمواری او دا زمداری دا صرف د مور و پلار نه ده د مور و پلار زمواری نه ډیر زیات دي په معاشره کې د هر یو پرده چې د دې خلاف आवाज اوچتای د منشیاتو او د دې مخنیوي کيو او کم چې حکومت ته چې او حکومت تو وخ په وخ باندې چې دا غي اطلاع ورکيو ټول خلکو ته پته ځان دي مشران ته پته نه دسه دی حکومتي کسانو ته خپته ده چې دا په کم ځای کې چرس خرڅیږي شراب په کم ځای کې خرڅیږي په حال کې دنیا خلک اس کی چا اوس پورې حکومت ته وویل ده نه وای چې شمپوشي کيو د دې چې شمپوشي په وجه باندې کلی کورونا او کوسی هر څه تباه شو وای زمړ خیر ده لاړه نسل چې دنو تباه او برباد شو نه تعلیم نه ووتو نه خدمت نه ووتو د دین نه ووتو نه الله د بندګۍ نه ووتو د هر څه نه چې دنو لاړو نه الله د دین خدمت هغه انسان نشي کولی هغه ته بس چرس او هیروین پکار دی چې دې بس دې په نشه کې نه به جهاد څه وکړي هغه د الله د دین چې دی نو هېڅ خدمت نشي کولی او معاشره کې د دې سه انسان سه عزت سه احترام نه یو درېم حدیث دا ده چې نبی علیه السلام فرمایي ثلاثه لا يدخلون الجنه درې کسان جنت ته نشي داخلېدی الجنت ابدا و هېڅکله نشي داخلېدی نمبر ایک الدیوس دیوس سړی بېغیرته انسان دا جنت ته نشي تللی مؤمن مسلمان به صحیح غیرتي پای کې به غیرتي هغه به د الله په ناپرمانۍ باندې خفه کیږي که هغه د په کور کې ناپرمانۍ کیږي که هغه په بازار کې چې دی ناپرمانۍ کیږي که ښځې هسې ګرځي په بازارونو کې د خلکو سره ګپونه لګوي او دله پسه غیرت نه ورځي نو دقې ته دوس ویو د یوس په تپاروی کې وایي بې غیرته انسان ته او د زنانو دا کپړې نه دي په دې باندې به هم په کور کې قاریږي دسې کپړې به نه وي چې هغه بدن پسې ټیټ نښتي بدن چې دی نو هغه اعضا چې دی نو هغه پکې ښکاري یا نری یا په جسم پسې کلک نښتي په دې ښځو باندې لعنت دی
جنت سکے جر جنت بوئی اچھی دے نو ہم نشی لیدلے او سڑے مو تا پکور کی ناستے آغا مو تا سنو اسا غیرت پہ کیام نرازی نا نا مسلمانش دے نا پختوش دے نا غیرش دے اغار ستل لی نو خواہ سادہ جامعی دے چی دے نو آغا اغندی سادہ جامعی منگا مسلمانانو پہ مغرب پسی نزو پہ میڈیا پسی بنزو نا خپل دن مطابق و خپل جون تیرو خپا حیا کی او خپ غیرت کی بچی دے نو خپل جون تیرو او دا دیسی کلچر نو دیس ثقافت نو خپل بچی خپل نسل چی دے نو آغا بساتو کل نا کل دا کسا وعدہ کسا خوڑی جو دیسی ماشومان جنکی پکی دیسی لباس او جامی واغون دی چی آدھا کتو نیو دغی ماشومی جنی تا دغی لباس ور واغستو دغی و پا دغی بانی تربیت کی یو غٹی گی با دا وقت نی خپا خیستا لباس باندی چی دے نو آغا عدد کا نو دا منشیاتو ډیر زیات نقصانات دي او هغه یو کتاب دی هغه فکر اوړلی الکتاب الزواجر او تقریبا 120 پوری دي خو ماته دا یو سوچ دی نو دا لیکلی اهم اهم وقال بعض العلماء فی اکلها 120 مضرۃ دینیه و دنیویه وای بعض علماء وای چې په دې منشیاتو کې 120 پوری چی دنو ضررونه پراته دی ضررونه او نقصانات پکی پرتی نقصانات پکی پراته دی منها انها تورث الفکرۃ الردیۃ نمبر ایک نقصان سے شے دے فکر ردی کیو سوچو فکر صلاحیت دے انسان ختم یو جی سوک سکئی جی سوک نشے استعمال یو منشیات کاغذ چرس دی کاغذ بنگ دی کاغذ آئس دے کاغذ کوکین دے کاغذ شراب دی نمبر ایک نقصان ایسا دے فکر و سوچ دے انسان ختم ہو نمبر ٹو تو جب بھی پر رتوبات الغریزتا نمبر دو نقصان ادا دے چی انسانی جسم کی کم دے جن رتوبت تے رتوبت آغا ختم ہو جن بے چی دن آغا با لڑنی کمی آغا با ختمی گی آغا لنوالے در جن ندے آغا ختمی وچائی پا بدن کی و تعرض البدن الحدوث الامراض وہی بدن چې دنو مرضونو ته چې دنو حواله کيو چې منشیات څوک استعمالوي چرس او بنگ په هغه جسم باندې او مرضونو چې دنو بار بار حمله کيو و تورث النسیان نسیان بیماری پیدا کوي هیر چې د سړی نه وي دا خبره راته یاد او هیر شو نسیان دا مرض پیدا کيو سب وته نه یادېږي و تس دو راس پسر باندې چې دنو چکر او دړ راولي پسر باندې دړ او چکر و تختو النسل نسل چې دنو د انسان ختمه یو نسل کوشي کيو دسی انسان چې دنو بچي بچي دنو اولو پیدا کیږي نه که پیدا کیږي نو ډیر کم به پیدا کیږي و تجب المنی منی چې دنو هغه وچيو نه کم نه چې دنو انسانان پیدا کیږي و تورس موت الفجائے اچانک مرگ بچے دینو راضی پا دی انسان بانی اچانک مرگ کلمی تا بچے دینو ہم نہ سمجھو دیس انسان و احتلال العقل و پسادہو عقل کی چی دینو عقل ختمی او پا عقل کی پساد پیدا کیو و دق او دق ٹی وی مرس چی دینو اگا جوڑیو چی سوک نشے کیو داغو ہمیشہ سینہ خرابیو ٹوخی کیو چرسیان بنگیان نیو دیو طول عمر سینی خرابی ٹوخی کیو ول استسقا او استسقا مرض چی دینو آغاو تا لگی چی تکی کی گی و بار بار چی دینو بس کی پا بو بانی نمڑی گی و نسیان الذکر ذکر نا چی دینو پا غفلت کی دا انسان ذکر و تا نی یاد دا اللہ یاد و ابشاء السر پٹ رازون راخ کارا کیو کم انسانی نشے کیو نو دا بیا پټی خبرې د خپل کور خبرې د خپل خاص رازونه چې دی نو هغه به تا تخکاره کوي چې کم کس نشي کوي و ذهب الحیا او د حیا نه چې دی نو انسان لری کیږي حیات زی بغیرته کیږي هغه انسان و کثرت المرأة
او دا انسان چې دنو جګړالو جګړې ډېرې کيو په مخه بد نشې سړي جګړې و عدم المروت د دې انسان کې به شرافت نه عزت به پکې نه دا چا عزت نه پیژني و نقص الموده دوستي چې دنو ختمه یو دې انسان اول داغه سره دوستی نه پکاره او کسو کې دوستانی نو اغم چې دنو دوستی ختمیږي و سره و کشف العوره اخپل عورت بخکارا کیو پٹ اندامون بخکارا کیو نا پا شرابو کی بیا زیادی و آدم الغیرہ او غیرت دا انسان نا چی دنو ختمیو و ایتلاف الکیز مال دا انسان چی دنو ختمیو پیسی و سر ختمی گی نو بیا غلاگانی کیو نا چرسو دا بنگو دا پارا پیسی پٹیو و مجالس الابلیس دا ابلیس سر ملگرتیا دا ناغه ملګری دی د ابلیس څوک چې نشي کوي و ترک الصلوات منځونه چې دی نو هغه نه کوي منځ پرېدي او یو منځ دی چې پرېښودو نو تباهي دې وکړله و وقوف المحرمات په حرامو کې چې دی نو اخته کیږي حرام کارونه به کوي والبرس والجزام برس برګې او جزام مرض به وته چې دی نو لګي ها والرشا العدوم او گزن مرض بہت لگی پاخری عمر کی دا لاس چرپی گی دا خپی چرپی گی دا بیماری بہت لگی و ثقب القبض کبد او پا جگر کی بچی دن سورے کی گی کم جگر یعنی نہیں پائی کہ وہ سورے کہو و احتراق الدم او یین چدن آغ سوزی یین چدن سیزی نشے و فساد الاسنان غاخونو کې چې دنو فساد پیدا کوي غاخونه خرابي و سقوط الشعر الاجفان او دا باندې دي د روزو دا باندې چې دنو دای غرزيږي و صبرۃ الاسنان غاخونه زیړيږي و اشاء العين او لوندیږي بزرو لوند به د شپې او بوتل چې دنو په تیارې کې سنخکاری معمولی تیارې چې دنو سنخکاری اشاء العين والفشل دا انسان وہ ڈرپو کو بزدلی پہ انسان کی پیدا کیو و کثرت النوم او ڈیر خوب نہ بدا انسان کیو خوب وہ جس تپروت خوب بھی کولے والکسل او سس انسان بیو اس تک کار نہ شکولے و تجعل الاسد کالعجل دا اسد ناس یعنی خے جوڑیو نزمرینا گڑھ جوڑیو وتعيد العزيز ذليلا او دا عزيز د عزتمن سړي نه ذليل سړي جوړيو والصحيح عائلا او د صحيح نه جدنو بيمار جوړي والشجاع جبانا او د بهادر نه بزدل جوړي والكريم محانا او دا عزتمن نه د کریم انسان نه بے عزت انسان جدنو جوړي سپک انسان و ان اکل لا یشبع او کسول ورکه نه مړیږي په خوراک باندې و ان اعطا لا یقنع او کسول ورکه نوې پاغه باندې صبر نه کوي بلکې نورم غواړي او چې نورم وي و ان کلم لا یسمع او کله چې و خبرې دا نشئی سړی کوي نو څوک ته غوږ نه کوي تجعل پسیح ابکم د پسیح نه چاړه جوړیو پسیح انسان نه و زکی ابلم او د زکی انسان نه د ذهین انسان نه غبی انسان چې دنه جوړی و تذهب الفتنه پتینا و تذهب الفتنه او لری کوي هوشیاری او خیاری د انسان نه که انسان او خیاری نو هغه خیاری د دینه شو په وجه باندې زی و تحدث البطنه او خیټه چې دنه هغه غټیږي و تورث اللعنه او دلانت مستحق گرزی دا اللہ دا رسول دلانت والبعید عن الجنہ او دا جنت نچی دنو لریوال رازی دا پا منسکی ومن قبائیها انہا تنسی الشہادتین اند الموت او دا مرگ پا وقت کی کلمہ شہادت چی دنو آغی نصیب کی گینا دا چی دنو غٹی غٹی چی دنو نقصاناتو دا نشو او غټ نقصان ادا ده چې هغه انسان ته د مرګ په وخت کې چې دنو کلمه نصیب کی نو دا خو لا
ما ته غټ غټ راوغستله خدا ټول چیدنو کتاب الزواجر والے 120 پوری چیدنو لیکل لی په ټول منشیاتو کې چیدنو دا نقصانات دي دا سیګریټو نواله تر اپیمو پوری او دا شرابو پوری او دا نسوار او دا سیګریټ ابتدایي او اخرنه چیدنو دا ختمي په سبا باندې په شرابو باندې یو نه چیدنو یو پړوی دا په یو پاټ کې باندې خپک دا بل باندې ځا او په مخ کې سي چیدنو ځا نو په نسوارو کې چې دن هم نشه ده هغه څوک چې عادت شوی هغې ته خو د نشې پته نه لګي خو چې په اول ځل باندې څوک دي نو هغې ته هم چې دی نو په هغې باندې نشه راځي او سر چې دی نو په هغې باندې چې دی نو تاویږي د نسوارو نوالو د ټولو نشو پورې چې دی نو دې ټول نه ځان وساته او په دې باندې کومه پیسې لګي موږ به د نسواري سړي خبرو وکړو نسوار یو ګوتۍ پسوي په لس روپۍ نو په لس روپۍ چې دی نو دا د ورځې به یو بوجګۍ خوري که نه نو د دې د ورځې حساب ولګوه د میاشتې حساب ولګوه او بیا د کال حساب ولګوه د دو کالو حساب ولګوه لس لس روپۍ واچوه نو دې نه 100 روپۍ جوړې شوې نو دې نه ډېر غټ پیسې جوړېږي او الله تعالی به د قیامت په ورځ د مال په باره کې تپوس کوي دا خو د نسوارو حساب شو د چرسو د بیا چې دینو د آیس او د کوکین او د دې چې دینو بیا خو دا غټې نشې دي نو په دې باندې څومره پیسې بیا لګي نو په دې کې حکومت لم پکار ده او هر مشر لا او هر سړي لا په دې باندې چې دینو آواز اوچتول پکار دي چې زموږ د معاشرې نه چې دینو دا چرس او بنګ او دا ټولې نشې چې دینو ختم شي او کم ځای کې دا خرڅېږي خرڅوونکي هم د لعنت مستحق دی او هغه چې دا پیسې خوري او دا حرام پیسې خېټې ته ورچي مونږ او دس او یو عبادت هم نه قبلېږي هیڅ عبادت هم نه قبلېږي نو دا شی نه ټول چې دی نو الله او رسول ځکه حرام کړلی چې په دې کې د بدن او د صحت چې دی نو هغه ضرر دی او په هغې کې چې دی نو نقصان دی نو خپل اولاد خپل ګلی او کوچې او کوسی او خپل کلی او خپل وطن د دې نه به چې دی نو انشاءالله چې دی نو دا پاکو او هر سړی به چې دی نو د دې خلاف چې دی نو آواز اوچتی مشر ته پولیسو ته او هغې چې دی نو حکومت ته هغې ته چې دی نو خبره وړ او زموږ حکومت هم داسې حکومت دی تاڼو والله پولیس داسې دي چې هغه چې څوک اسکي نو هغه نیسي او چې په کوم ځای کې خرڅېږي خو ته معلوم وي هغې ته هیڅ نه وایي ځکه هغې ته چې دی نو دا بته وته ځي دغه ځای نه کم ځای نه ورته بته میلاویږي هغې ته هیڅ هم نه وایي نو دا هیڅ حکومت نه دی بنیاد دی چې دی نو ته ختم کا د معاشري نه او د کلي نه به چې دی نو دا پخپله ختم شي چې بنیاد نه ختمیږي او دا کم کسان چې په دې جیلونو کې پاتې شوي هغه چې د جیل نه چې دی نو رازاد شي نو ته یې تپوس وکړه ما د څو نه تپوسونه کړلي مال چرس پکې خلاص کړي وایي دنیا چرس پکې ملاویږي او پولیس یې پخپله خرڅیو پولیس یې خرڅیو د خلکو نیوالي هلته چې دی نو بیا په جیلیانو باندې خرڅیو نو دا زموږ د معاشري او دا زموږ د وطن او دا زموږ د حکومت حل دی نو څنګه به چې دی نو نشې چې دی نو د هغې معاشرې نه چې دی نو ختم شي الله دې هم د دې نشو نه وساتي او الله دې زموږ ځوانان وساتي او الله دې زموږ د دې معاشرې نه د هر قسم منشیات چې دی نو دا دې ختم کړي او الله دې موږ له د دې په آواز په اوچتولو باندې توفیق راکړي الله دې زموږ مشرانو لم چې دی نو توفیق ورکړي د دې خلاف په آواز په اوچتولو باندې واقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.